وزن جراثيم يا مان. او كان خپل دي دات ته وي افريدي نه نه و ساس ټوخي بوتل کاره ما او چکل یختم مختو لګون یختم مختو لګون بیا به شاروخ کاره ما ایو نن چرګ आवाज وکا ولي ولي تا تا کومه دې کا دا سکور وشو مالک ویلکم افریدی مننه قربان ګر سکوت واړه وای کنه یار دا یو کسان سکورته واړه وای تا ته سو پلین کوي تا ته خالی 007 لیکي خلک نا تا را ولې ګل کنه جرا سینا تا را ولې ګل نو مان جرا لې ګلې ارشاد مننه دا حرامیان تا را ولې ګل کنه ټول را ولې ګل 007 زما سکار دے ارمان ویلکم قربان ولی زما کار سکار ولی تا زیر زیر سیون نئی زیم کنا آخو ما تلی کی چلکا دا دا غدر توی کنا دا داستا خز دا دیسی در توی تا زما سواتا کی ایسا بینوال نبتا پوست کو منو نزد زرمان تا خود سارا اینو الله دې شرم او رکیګ مړه سړې سړې تا اور ما تا اور تک تور مند او سودانی نہ تا تا نه یاد پتا سکو ما ما تا اور ہے ٹوکی بوتل ما نا نا ٹوکی بوتل باندې سکو زما سودانی پر کار دے مرګو سکور والا واړ کنه یارا سپور لا واړ غرو یو پریشن خو پیو کوي کنه یو درې ګولان نه ولای ډبل کولاو کوي بیا فا درې ګولان دغه څنګه پر مو ګولان نو تاسو پوي مننه پر دا اونت څه ولې وای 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 د پلیر اته نه کوي ورې پلیر اته وګه پانسو پسار می دار چو پانسو پسار می دار چو پانسو پسار می دار چو پانسو پسار می دار پانسو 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 وای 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 زم پال دغه بس ډاکټر راشم را چغه شروع کو چغه شروع کو چغه شروع کو سکور خواره وسانا سکور د نوارو زتی بدرازم کا دغه یادې سو کې یادې زتی بدرازم کا دا سکور خوسانا واړو خو په دې به سنگل ګربانه او 500 پلی کې مننه نه خوره وای دا کم یو او دا یو کتی سو یا کتی سو خوره را ورته خوره یا یو 1000 راته پلیکا جاپان کینګ دی کسان جاپان کینګ نه وکته چې یو خوره ریکوست نه تام غل پالو کنه ما او دوا به تاسو مې 500 راته پلیکا 1000 یا 500 بس دا خره نه مې چې الله تعالی دې درکړي یا کته سلی ول لري الله تعالی دې درکړي پسار مې دار شو یو 500 1000 راته پلیکا دا تا خري کوم نه کرا ته پر اپلای کرا ته 31 لیول لري پلی کرا ته لاس گیم نه پلی کا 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 لاس گیم نه 31 لیول ور خره پلی کا اغلاړو بي خو ما سره وي پسار مې دار شو او پسار مې دار شو دو لیول او دو غړ دغره پلی وکړه مننه 31 لاري جنتیکا لګ نورا بس اخیری گیم دی مننه لګ نورا بس میچ ختمه دوه لګ نورا
لك بس هو الخوك الله دي هاي ديري ذاك قربان يا بخارك دي شنو يا اخي بيت من الله دي ديرك لك بلاي بس نور لك بس اخري جيم ده يا كتس الله دل ديري ذاك نوري نوري ام الله دارك الله دل نوري ام دارك الله دل نوري ام دارك الله دي جنتيكا الله دي كلور بات الله دي خساتا من من انا دي punishment punishment